فسټایت باندې ناز زمونږ ډېر ګران مشر زمونږ صوبایي چیرمین جناب سکندر حیات خان شیرپور صاحب او فسټایت باندې ناز زمونږ د PK56 چیرمین صاحب جاوید حسین خان او فسټایت باندې ناز زمونږ د حلقې ملګري او د یونین کونسل ممبران ملګري او ماته مخامخ د یونین کونسل او د ویلي کونسل ملګرو په جمع باندې السلام علیکم. تاسو ته پته ده چې دا غونډه نن چې کومه غونډه شوې ده نو دا چې کوم دی په سبا نه بل سبا انشاءالله په 19 تاریخ باندې بلدیاتي الیکشن دی چې د هغې دپاره مونږ د تحصیل نه د میرا سیټ دپاره یحیی جان صاحب ودرولې دی نو دا خاص هم د هغې دپاره ده چې مونږ به انشاءالله دا خپل ووټ چې کوم دی هغه د ډیوې په حق کې استعمالوو او قومي وطن پارټۍ به انشاءالله کامیابوو. تاسو ته پته ده زما دوستانو چې دلته کې څه کړي دي نو هغه زمونږ چې کوم دی ملي رهبر جناب افتاب احمد خان شیرپور صاحب او جناب سکندر حیات خان شیرپور صاحب کړي دي. تاسو ته پته ده چې ګوره غټه کارنامه چې کوم دی د دوی د 2010 نه چې کوم سیلاب راغلی په 2010 کې نو د هغې نه کوم دی ډېر غټ نقصانات دی د هغې ته شوي وو. کله چې زمونږ سکندر خان وزیر اریګیشن منسټر جوړ شو نو هغوی د دې دپاره چې کوم دی د ابازون راواخته د نجدي شیطانه پورې کوم دی یو سیډوال وکړو چې په هغې باندې کروڑونو روپیه خرچه راغله. د هغې نه علاوه چې کوم دی زمونږ په یونین کونسل کې د شګیان راواله ترنامو پر روډ تاسو مخې ته پروت دی چې کار پرې هماغسې نیمګړی پروت دی دوی منظوري کړی خو کار هماغسې لا نیمګړی پروت دی. دې ځای کې د دې میا صاحب ګاډیواله تر بیار ګاډی پورې روډ چې کوم دی هغه هم همدغسې دوی منظور کړی دی لا پروت دی نیمګړی. د بندګي روډ ګلاباد پورې چې کوم دی خبره هغه د دوی کارنامې دي. د ډوبا روډ کو وګورئ هغه د دوی کارنامې دي. د دلدار ګاډیوال د چینې پورې تقریبا 7 کیلومتر روډ دی پوخ کړی دی. خبره ده چې عوامو ته یو غټ سهولت دی. د دې نه علاوه وګورئ خبره ده پېښ شوې نو دې ځای کې چې کوم دی د ډوبا روډ دا دوی کړی دی. دلته وګورئ خبره ده ګیس چې کوم دی الحمدلله د نه شل کاله مخکې دوی راوستې دی. خبره وګورئ نو په ګلبېده کې ګیس نشته په لاګومان کې نشته شبقدر کې لا اوسه پورې ګیس مکمل شوی نه دی. خبره ده دا زمونږ د ملي رهبر جناب افتاب احمد خان صاحب کارنامې دي. دغسې د بجلی په مت کې وګورئ دلته کې ډېر ډېر کارونه وشو. که خیال وکړي د میرزاډۍ غټ پیډر چې کوم دی خبره ده د شیربانه بیل که خبره ده چې زمونږ د ځان له پیډرولی به چې په هغې باندې تقریبا 1 کروڑ او 19 لک روپیه خرچه راغلې ده. مخکې به تاسو خیال کوو خبره ده د پېښې نو بجلي به چې کوم دی اګنټې له راغله او هغه چې کوم دی نو 10-15 زره په اګنټه کې ټپینګ کېدو او دا راتله وه. الحمدلله دا پیډر چې کله مونږ ته شوی دی د هغې نه بعد زموږ بجلي چې کوم دی بحال شوې ده. خبره ده د پېښې ښه پلو پورې باندې بجلي میلاوېږي. دا د چا کارنامې دا زمونږ د مشرانو جناب سکندر حیات خان صاحب کارنامې دي او د ملي رهبر جناب افتاب احمد خان شیرپور صاحب و. داسې نور ډېر کارونه خبره ده که مونږ وګورو هغه به د هغې باندې وشو. خبره دا غټ پل د دلدار ګاډی چې وګورئ دا زمونږ د ملي رهبر جناب افتاب احمد خان شیرپور صاحب کارنامې دي. نن که وګورئ خبره ده د PTI د حکومت کم از کم تقریبا دلته 8 کاله برابرېدو والا دي. 15 کاله مخکې پرویز خټک صاحب وزیر اعلی پاتې شو په KPK کې او دا 3.5 کاله تقریبا محمود خان صاحب وشو. خبره ده تاسو ما ته په خپل یونین کونسل کې داسې یو کارنامه وښایئ چې دوی کړي یو نو مونږ هم د PTI له ووټ ورکړو. خبره ده لږ د سوچ نه چې کوم دی کار اخیستل پکار دي. دا کار د کولو څوک دي او څوک قابل دي او د ووټ څوک قابل دي خو چې هغوی له مونږ خپل ووټ په صحیح طریقه باندې استعمال کړو. خبره ده بل دې خوا وګوره دې خوا مونږ ته دوی د ګرانۍ بل یو څیز چې کوم دی نو خبره ده اوړه چې کوم دی خبره په 700 روپیه تیلی میلاوېده نن سبا 1400 روپیه تیلی میلاوېږي. د غوړو پیکټ په چې کوم دی په 100 روپیه میلاوېدو اوس د 320 روپیه باندې میلاوېږي. دغسې غریب هم پریشان دی. د غریب مزدوري هم هغه مزدوري ده. خبره ده غریبانان پریشان دي خودکشۍ ته تیار دي. خبره ده بل خوا ده چې کومې وعدې کړې وې د 1.5 کروڑ نوکرو تاسو ما ته وښایه څومره کسان بېروزګاره کړل. خبره چا ته نوکري ورکړه. خبره ده ټولې د دغو وعدې یې کړي. خبره یو وعده یې سره ونه رسوله. خبره ده د 500 لکو روپیو د 500 لکو د کورونو وعدې کړې. خبره ده چا ته یو کور ورکړه. خبره ده دا ښه خبره. خبره ده اوس دوی نن بیا راپاڅېدلي دي دغه بیت په نوم باندې ووټ غواړي. خبره ده مهرباني وکړئ. خبره ده د پېښې دا ووټ چې کوم دی زمونږ صرف او صرف قومي وطن پارټي د دې حقدار او دا ووټ چې کوم دی د قومي وطن پارټۍ په حق کې استعمال کړي او ډیوې ته انشاءالله په 19 تاریخ دا ووټ واچوئ. خبره ده دا به زمونږ د ټولو کامیابي وي. باقي چې کوم دی مشران راغلي ناست دي. خبره پېښې جمعې ورځ ده زه وخت دې وخت ضایع کول نه غواړم. خبره ده پېښې
او تاسو ښه سوچ وکړئ انشاءالله د سوچ نه کار والی خبره ده لرې شي او انشاءالله په 19 تاریخ په خیر چې مازدیګر ماښام کېږي دا ډېوه تاسو بله کوي خبره ده انشاءالله